دا طالبانو په رات اکثر اخزي او انجون خپل راتلونکي نامعلوم بولي او دا برخلیک په حق له اندیښمن دي خو اوس مهال چې تر لومړي تر شپږم ټولګي پورې هلکان او انجون ټول کولای شي ښوونځیو ته لاړ شي لا شپږم څخه تر دولسم ټولګي پورې بیا د پورته انجونو د زده کړو د پیل لپاره تر څو تدابیر نه دي نیول شوي خو طالبان یادونه د دې کوي چې دوی به په لنډ وخت کې په اړوندو مسایلو بحث او خبرې اترې وکړي تر څو د یو غوره میکانیزم چې د اسلامي اصولو سره برابر وي د دې په چوکاټ کې نورو نجونو ته هم د دې اجازه ورکړي تر څو ښوونځیو ته لاړ شي دې مسلې هم ګڼ غبرګونونه په کور دننه ټولنیزو رسنیو کې او همداراز له هیواد څخه بهر له ځانه سره لرلې دي او ټینګار پر دې کېږي چې ښځو ته د باید په بېلابېلو برخو کې دا مشارکت حق ورکړل شي تر څو وشي کولی هغه تیرې لاسته راوړنې چې په شلو کلونو کې موجودې وي د دې د لا پرمختګ لپاره کار ترسره شي خو اوس مهال طالبان بیا یو څه چې اشاره کوي وایي سرپرسته اداره ده او سرپرسته ادارې نه بعد ټول شموله حکومت چې کله هم جوړېدونکی وي نو دلته به ښځې هم پکې حضور ولري خو دا چې د ښوونځیو په تړاو باندې ستونزې او اندېښنې موجودې دي غواړم په دې اړوندو مسایلو خپل بحث ته دوام ورکړم له ښاغلي ناصر احمد اخترزي سره چې دا سیاسي چارو شنونکی دی او همدا شېبه په ژوندۍ بڼه له موږ سره وصل دی اخترزی صاحب سلام او وخت مو په خیر ستړي مشئ سلامونه تاسو ته او د ارینوس تلویزیون ټولو قدرمن لیدونکو ډیره زیاته مننه چې زموږ بلنه مو منله ښاغلی اخترزی وروستیو اقداماتو ته چې د پوهنې وزارت لخوا شوي دي یا هم په تیر کې د لوړو زده کړو وزارت یو څه ناڅه د هلکانو نجونو د بېلوالي په تړاو باندې خپاره کړي و ستاسې نظر پرې غواړم چې رښتیا هم دغه راز شرایط څومره د زده کړو بهیر اغېزمنولی شي او اغېزمنتیا به یې له کوم اړخ څخه وي بدون شکه معرف او زده کړې دا د یو حکومت او د یو نظام د ملا د تیر حیثیت لري که په دې کې یو ورځ هم تعطیل راځي یو ورځ هم خنډ راځي نو جبران یې ډېر سخت دی یعنې زموږ ځوان نسل له وروسته پاتې حالت سره مخامخ کېږي داسې حالت چې هېڅ د تصور کولو نه دی بدبختانه باید ووایم چې په اوس وخت کې زموږ د معرف نظام زمونږ ځوان نسل سره د دې چې بیکاري ده سره د دې چې اقتصادي ستونزې دي له ګڼو مشکلاتو سره مواجه کړی دی یعنې موږ د دې جبران بیا نه شو ورکولی په راتلونکي کې یعنې موږ که یو ورځ د معرف او د پوهنې نه وروسته پاتې کېږو معنا دا چې موږ تیارو خواته ځو معنا دا چې موږ وروسته پاتې کېږو او بالاخره موږ نه شو کولی د نړۍ سره خپل همسایه مملکتونو سره د هغې سره سیال شو په دا وروستی اقدامات چې ترسره شوي دي د معرف په رابطه باندې د افغانستان د اسلامي امارت لخوا نه دا واقعا خواشینوونکي دي هیوادوال ترنه توقع لري چې باید ټول مکتبونه فعال شي ټول مکتبونو ته اجازه ورکړي شي هغه که نارینه دي هغه که ښځینه دي یعنې دوی باید لاقل لاړ شي د معرف په لور باندې یعنې که موږ اقتصاد ښه ونه لرو که موږ امنیت هم ونه لرو باید موږ خپل ځوان نسل زموږ راتلونکی نسل په تعلیم باندې سنبال کړو دوی ته په هر شرایطو په هره ممکنه لاره باندې زمینه برابر کړو او بالاخره دوی ته د دې اجازه ورکړو چې دوی خپل زده کړو ته ادامه ورکړي افغانستان ټول ولسونه د افغانستان ټول قومونه هغه که په هر ولسوالۍ په هره قریه کې دي په هر ولایت کې دي یوازینۍ هیله همدا ده چې اولادونه یې تعلیم وکړي یوازینۍ هیله همدا ده چې دوی د افغانستان دپاره کار وکړي د دوی آینده روښانه شي او بالاخره افغانان ډاکټر ته اړتیا لري افغانان انجینیر ته اړتیا لري افغانان په هره برخه کې ستاسو تصور کوي اړتیا لري نو افغانان په دې رابطه باندې واقعا خواشینی دي موږ چې دغه خبر واورېدو په دې باندې خفه شو باید د افغانستان اسلامي امارت که نورې ادارې په هر صورت باندې بندې وي هغه بیل موضوعات دي سیاسي موضوعات دي اما معرف او لوړ زده کړو وزارت دا باید کاملا بې طرفه اوسي یعنې دا د حق دی دا د ولس حق دی او په دې رابطه باندې باید زموږ نسل ته ډېره زیاته توجه وشي دوی باید وروسته پاتې نه شي ښاغلی اخترزی پوښتنه مطرح کېږي دا چې دغه وروستیو کې کوم بدلونونو ته طالبانو اشاره ترسره کړې ده چې ټولګي به په جلا توګه وي یا به هم دلته د پارتیشن مسلې ته اشاره شوې ده خو په یو نه یو ډول دوی باید جلا کړلی شي دا البته د لوړ زده کړو په برخه کې ده اما که د ښوونځیو ابتدایي دورې ته راشو نو دا که مختلط هم ول په تیر کې نو اوس مهال هم دې ته اجازه ورکړل شوې ده او اکثره ښوونځي چې په پلازمېنې کابل کې دي یا یو شمېر نورو لویو ښارونو کې دي د انجونو لپاره بیل ښوونځي دي د هلکانو لپاره بیل دي تشکیلات هم په همدې ډول باندې بیل دي
خزینه ول لپاره خزینه نارینه ول لپاره نارینه خو اوس مهال دغه بهیر په چاپه ولاړ دی څه فکر کوي چې دوی څه ډول د بدلون په لاټه کې دي چې ممکن هغه وخت ونیسي او بالاخره له اووم نه تر دولسم ټولګي زده کوونکي د ونشي کولی اوس مهال د زده کړو ته دوام ورکړي خا د دوی یوازینۍ ستونزه همدا ده چې دوی باید نارینه او یعنی هلکان او نجونې باید صنفونه جدا اوسیږي تر څو هغه اسلامي نظام اسلامي شریعت بله خو دغه مسایل اوس مهال عملا موږ تاسې وینو چې دغه ښوونځي جدا دي بله اوس وخت کې یعنی دا مسؤلیت د افغانستان اسلامي امارت ته ورګرځي دوی باید دا توجه وکړي افغانان هم ورسره بېل صنفونه غواړي افغانان هم ورته وایي چې وروره زه حجاب مراد کوم افغانان هم ورته وایي چې موږ غواړو په یو بېل صنف کې هغه رقم تاسو ویوئ اما زما دپاره چې دغه عظیم نعمت تعلیم دی زما دپاره عظیم نعمت چې دا خدای تعالی راکړی چې راته وایي پوهه وکړه چې دا پوهه پر نر او ښځه باندې فرض ده د دې حق راته راکړه چې زه بالاخره مکتب ته لاړ شم ښوونځي ته لاړ شم زه خپلو زده کړو ته ادامه ورکړمه هر افغان ترې همدا غواړي ورا د حجاب د ټولو لپاره هر سړی په خپله کورنۍ کې غواړي په خپله منطقه کې غواړي په خپله قریه کې غواړي یعنې د حجاب په رابطه باندې هیڅوک ستونزه نه لري اوس وخت کې دا دلیل باید د افغانستان اسلامي امارت روښانه کړي سره دې چې افغانان ورسره حجاب هم مني چې صحیح ده زموږ صنفونه هم جدا که موږ به حجاب هم کوو هغه څه چې تاسو ویوئ موږ به هماغسې کوو اما زموږ دپاره د تعلیم د دروازې بندېدل په کومه معنا باندې یعنې دا ښه خبره ده چې دوی باید دې رابطه باندې افغانانو ته وضاحت ورکړي باید داسې ونهشي چې دوی فقط یوازینی حل لار همدا ده چې دلته سرپرسته اداره رامنځته کړو دلته مشکلات دي دلته امکانات نشته دا نشته دی موږ مکتب په خاورو کې په خاورو باندې ناستو خاورو باندې بیا مکتب لوستی دی موږ چوکۍ نه لرله موږ د ناستې دپاره فرش نه درلودلو افغانان په هر حالت کې د تعلیم دپاره اماده دي او زه په دې باندې مطمئن یم چې دا هېڅ باره نشي کېدلی چې شرایط مساعد نه دي هېڅ باره نشي کېدی چې بالا سرپرسته اداره ده زه په دې باندې یقیني یم چې موږ یو شمېر با احساس او استادان هم لرو چې هغه حتی دې ته آماده دي چې فیسونه معاش وانخلي حتی دې ته آماده دي چې په رضاکاره توګه باندې خپل اولادونو ته د زده کړې زمینه برابره کړي حتی دې باندې آماده دي چې وچه ډوډۍ واخلي پیاز واخلي شین چای واخلي او هغه وخوري او بالاخره خپل اولادونو ته د زده کړې زمینه برابره زه د یو ځوان په توګه باندې د افغانستان د اسلامي امارت نه د هغې د مسؤلینو نه هیله کوم چې خپل ځوان نسل حمایه کوي خپل اولادونه حمایه کوي دې ته د زده کړې زمینه برابره کوي دوی چې یو ورځ هم تاسو ځنډې کوي پوهېږي چې څومره نقصتې دي په تحصیل برخه کې د معارف په برخه کې حتی ګوره په دغه په معارف کې په دغه زده کړو کې اسلامي موضوعات هم دي یعنې موږ که وروسته پاتې کېږو دا به ډېر د شرم خبره اوسېږي نه به په سیمه کې ځای ولرو نه به په منطقه کې او نه به بالاخره په نړیواله کچه باندې یعنې موږ ډېر غټ تاوان کوو افغانستان ډېر غټ تاوان کوي سره د دې چې موږ سیاسي ستونزې لرو سره د دې چې موږ امنیتي ستونزې ولرو سره د دې چې موږ اقتصادي ستونزې به ولرو هغه په هر صورت باندې اما دغه د معارف یو توره لکه باید خپل لمنه باندې پرې نږدو چې ولا افغانان تعلیم ممانعت کوي افغانان تعلیم ته اجازه نه ورکوي افغانستان اسلامي امارت باید په دې رابطه باندې جدي توجه وکړي په ټول هیواد کې اعلان وکړي چې نر او ښځه د اسلامي حجاب په رعایت سره دې ښوونځي ته لاړ شي مکلف دي یعنې په اجباري توګه باندې لکه څنګه چې عسکري په تیر وخت کې اجباري وه دغه چې د معارف مجبوره کې او بالاخره زه په دې باندې یقیني مچټول افغانان بم دین راځي اوسې یو په زمين کې د دې نظام لاټړ بم بیا اوسې bale خو خغل اختر زای اوس مهال ک چیرته اړتیا هم طالبان هم اشاره کوي چې د اسلامي حجاب مراتول سره خوځو ته د کار زمينه برابروي یا هم خځې کولای شي چې انجونه کولای شي خوانځي او تلاړ شي پانتونونو تلاړ شي طبعا ولسونه هم دې سره موافق دي خو اوس مهال دغه چاره چورس تر بل زندګي بل خصوص خزینه طبقه له دې ارڅخه اندېښمنه کړې ده چې ممکن طالبان بیا هم هماغه د تیرو شلو کلونو سیاست او تیوري له مخې چې ښځو ته د زده کړو اجازه نه وه له شرعي محرم پرته کار ته بازار ته د تلو اجازه نه وه د کار خو اصلا زمینه نه وه مسایه ده نو څه فکر کوئ چې اوس مهال طالبان په ټوله کې څومره بدلون موندونکي پیدا کولی شو چې دغو مسایلو ته د بالاخره زړه ښه کړي او موږ او تاسې دې هم د دې بهیر شاهدان اوسو تر څو نه نارینه او نه ښځینه له زده کړو بې برخې شي په یو حقیقت باندې خو سترګې نه شو پټولی هغه دا ده چې د تېرې دورې نه چې د افغانستان اسلامي امارت کوم نظام درلیدو او اوسنیو حالت کې چې کوم نظام ډېر لري سره ډېر فرق لري یعنې ځمکه او اسمان یې سره فرق کړی یعنې د ښځې د بدون د محرم نه ګرځېدل دا زه خو چې دې ښار کې ګرځم اکثریت ښځې ګرځي څوک ورته څه نه یعنې هغه ستونزه نشته دی امنیت مو ښه شوی دی نور موضوعات ډېر ښه شوي دي یعنې سعیده دغه د ښځو دپاره چې د حجاب موضوع ده دې نشي کولی چې کار ترسره کړي هغه بېل ماحول
اوس د پاغه موضوعات هم نه غواړم بحث وکم. زما د پاره تر ټولو مهم چې دغه اوس د معرف بحث دی، د پوهنې بحث دی، او په دې رابطه باندې زه په دې باندې یقیني یم چې زموږ اکثریت افغانان هم مخکې هم خپل لورګانې په حجاب کې لیږلې، اوس یې هم لیږي، او بیا هم اپراتون کې آماده دي چې په هغه اسلامي شریعت سره، په اسلامي نظام په طریقې سره خپل اولادونه ښوونځیو ته ولیږي، خپل اولادونه پوهنتونونو ته ولیږي، خپل اولادونه د زده کړې لپاره ولیږي. تاسو ته بهتره معلومه ده په دې اکثریت ځایونو کې چې لاړ شئ وګورئ، هلته مدارس دي، هلته مکاتب دي، هلته ډېر هغه چې دي په ډېر ښه شکل باندې هغه ځانګړی یونیفورم چې دی د اسلامي حجاب نه هم ډېر ښه دی، یعنې هغه اغوستی او خپلو زده کړو خپل دا ته ادامه ورکوي. زه بیا راځم خپلې همدې خبرې ته چې معرف د افغانستان د ملا د تیر حیثیت لري. معرف د یو نظام د بقا لپاره کولی شي چې ډېره مرسته وکړي، یعنې همدغه اسلامي امارت خو د ښځو برخه کې مړتیا ده کنه. یو ډاکټره باید اوسېږي چې زمونږ میرمن، زمونږ خور، زمونږ مور دا تداوي کړي، همداسې یو ډاکټره باید اوسېږي چې یو عاجل مریض ته رسیدګي وکړي. خو دا خو ټول په معرف باندې کېږي، چې معرف نه اوسېږي زمونږ یو خور یا زمونږ یو جنه چې په افغانستان کې دا هغه د تعلیم د عظیم نعمت نه برخمنه نه اوسېږي، هغه څنګه کولی چې د ښځو برخه کې خپل هیوادوالو ته خدمت وکړي. همدارنګه موږ یو ښځې پولیس ته اړتیا لرو. دا ښځه د چا له خوا نه تاسو تلاشي کوي چې په یو ځای کې داخلیږي، مثلا په میدان وای کې که داخلیږي، که یو بلې ادارې ته ځي او کاري اوسېږي، چې اوسېږي په چا باندې تلاشي کوي؟ په یو مېرمنه باید اوسېږي چې هغه تلاشي کوي. صحیح ده، همداسې د اقتصاد په برخه کې بانکي سیستمونو کې خو دا ښځې چې ځي دا خپلې پیسې روباسي، چې شي که هلته یو ښځې ته اړتیا شته که نه شته. همداسې په رسنیو کې یو ښځې ته اړتیا ده چې بالاخره هغه د یو مېرمن د یو چا غږ پورته کړي، بالاخره هغه خو یو مېرمن د بلې مېرمن په درد باندې ډېر ښه پوهېږي. په ټوله کې زر اعظمه چې د افغانستان اسلامي امارت دی، په اوس وخت کې د افغانستان معرف ته ډېره توجه کوي، دې کې د ښځو ته اجازه ورکړي. ګوره په سعودي عربستان کې زه ښه مثال درکولی شم، هلته ښځه کولی شي کار وکړي، هلته ښځه کولی شي موټر وچلوي، هلته ښځه کولی شي سینما ته لاړ شي، هلته ښځه کولی شي ورزش وکړي. یعنې ډېر موارد دي چې د سعودي عربستان یو اسلامي مملکت دی، د اسلام د هغې دعوت د اغېز نه شروع شوی دی. هلته زمونږ پیغمبران حق دي، هلته زمونږ صحابه حق دي، یعنې د مدینه او مکه معظمه په اغېزه کې ده. هغې دغه موضوعات ته په ډېر ښه شکل باندې هغه اسلامي اصول چې دي په هغې اساس باندې هلته توجه ورته شوې ده. زما هیله دا ده چې د هغې نه په تقلید سره په افغانستان کې هم دغسې یو څه ترسره شي، یعنې ښځو ته اجازه ورکړي چې تحصیل وکړي، ښځو ته اجازه ورکړي چې کار زمینه ورته برابره شي. مهمه نه ده چې ښځه دې راشي د نارینه په منځ کې د مارکیټ ولري، کولی شي یو ځانګړی مارکیټ د ښځو دپاره جوړ شي، تر څو ښځې لکه موږ چې په کابل کې لرلو باغ د ښځو د باغ زنانه په نوم باندې یو باغ دی، هلته مارکیټ هم شو، کولی شو ښځې خریداري وکړي. یعنې که دوی وغواړي په ډېر کم وخت کې دغه موضوعات د حل لاره پیدا کولی شي. دا خو ځینې موارد دي چې ګوره په دې باندې مصرف نه راځي. اعلان کوي چې د ښځو د ځان لپاره مارکیټ جوړ کړي، اعلان کوي چې د ښځو لپاره یا د جنو لپاره د مکتب دغه شرایطو باندې اوسېږي. یعنې هلته موږ هېڅ مصرف ته اړتیا نه لرو. ځینې رضاکاره ډلې شته دی چې دوی هېڅ نوه معاش نه اخلي، دوی هېڅ نوه امتیازات نه اخلي، فقط آماده دي چې د افغانستان د معرف لپاره کار وکړي. او دا زمینه باید د افغانستان اسلامي امارت برابره کړي. زه ګوره یو ګیله په شکل باندې د افغانستان د اسلامي امارت د لوړو زده کړو وزارت نه زکومه، هغه دا ده چې هغې تېره ورځ ګوره یو اعلامیه نشره کړه. په اعلامیه کې د خصوصي پوهنتونونو نه داسې یو دغه شکل کې هیله غوندي او یو ډېر په دغه شکل باندې ورته ویلو چې تاسو تخفیف وکړئ. دا ځینې محصلین یا ځینې افراد اشخاص چې دوی د فیس توان نه لري، دوی سره مرسته وکړي. ګوره دی هلته وزیر دی، ډایرکټ باید ووایي چې وروره اوس وخت کې د افغانستان اقتصاد خراب دی، د افغانستان شرایط په هغه شکل باندې که مخکې 10000 افغانۍ فیس اغوستو 5000 افغانۍ وه. داسې یو فار دغه شکل کې باید سړی دغه وکړي، قانون غوندې یو پاس کړي یو شکل باندې. یعنې په دې شکل باندې نه کېږي چې موږ منتظر پاتې شو چې ورېږه شپږ میاشتې بعد حکومت جوړېږي، سرپرسته اداره ختمېږي، یو کال بعد ختمېږي. دا هغه څه دي چې افغانان هم ممکن بیا د دغه نظام نه فاصله واخلي، خفه شي تینه اوس هم، یعنې د غوښت نه ډېر د امنیت برخې نه ډېر زیات خوشحاله دي. ګوره مخکې به موږ د شپې په 2 بجې باندې په تېښته او په هېره باندې به کور ته به ځان رسولو چې ورې څوک هم ونه وژني، ورې څوک هم چورنو کړي. اوس هغه هېره ختمه شوې ده. همداسې ځینې موارد دي چې ډېر اسانه وي، د معرف په برخه کې، همداسې د ښځو دپاره د کار په برخه کې، افغانانو دپاره د کار په برخه کې، یعنې ډېر اسانه دي چې ځینې موارد دوی اعلان وکړي چې ووایي چې د ښځې کولی شي چې تجارت وکړي، ښځې کولی شي چې د اقتصادي برخه کې د افغانستان د اسلامي امارت سره مرسته وکړي. موږ ورته ځای نه انتخابوي، دا ځای نه ورته انتخابېږي، ډېر اسان نه دي. هغوی کولی شي خپل حلال نفقه په هماغه مارکیټ کې پیدا کړي. هلته نارینه نه ځي، هلته تنها ښځه ځي چې سودا وکړي، تجارت وکړي، خرید و فروش وکړي، ټول موضوعات ترسره کړي. همداسې د معرفه برخه دي ووایي چې ټولې جونې کولی شي چې معرف ته لاړ شي، اما شرایط همدا دي چې حجاب واغوندي، شرایط همدا دي چې بېل بېل صنفونه کې اوسي.
یعنی دا ډیر ادي موضوعات دي چې دوی کوم په اسانۍ سره ورته توجه کی د افغانستان د اسلامي امارت د پوهنې په برخه کې چې کوم دغه دی کمیټه ده یا هر برخه چې د فرهنګي برخه ده هر برخه چې دوی ورته ټاکلې د هغې نه زموږ هیله همدا ده چې باید په دې رابطه باندې جدي توجه کړي. صحیح ده د وزارتونو ستونزه شته دی، هغې دپاره د وزیرانو د ټاکلو په برخه کې، بیا د هغې دپاره د معاشاتو برخه ده، د معینانو برخه ده، د رئیسانو برخه ده، یو همه شمول حکومت بس هغه بیل دی. اما معارف باید کاملا بې طرفه اوسېږي، دا د هېچا پورې تړاو ونه لري. حتی زه په دې باندې یقیني چې د افغانستان هېڅ چارواکی باید په معارف کې لاسوهنه ونه کړي. معارف د یو بنیادي او بنسټیز برخه ده چې دې دپاره باید هر څوک په هره کچه باندې وي ورسره مرسته وکړي، تمویل کړي. همدغه افغانستان اسلامي امارت دی په اسلامي سازمانونو باندې، په نړیوال سازمانونو باندې، په یونیسف باندې، په نورو برخو باندې، ملل متحد سازمان باندې باید غږ ورته ووایي چې ورور د معارف برخه تقویه کوي. ګوره، جاپان کې چې کله جنګ رامنځته شو، د هغې ټول سرمایه او ټول هېواد یې د خاورو سره خاورې شولو، ګڼ شمېر هېوادونه ورته راغلي، ورته وویل جاپان ته، د جاپان د چارواکو نه غوښتنه وکړه چې موږ څه کولی شو د جاپان دپاره، موږ تاسو ته یعنې په کومه برخه کې باید کومک درسره وکړو. د جاپان د چارواکو یوازینۍ هیله همدا وه چې زموږ معارف غني کړه، زمنګ ځوانان راوروزه، زمنګ ځوانان چې د دولسم نه فارغ دي دوی واسطه وایي، نه دې لپاره په اقتصاد برخه کې، په طب برخه کې، په انجینرۍ برخه کې، په دې برخه کې ورته روزنې ورکړي، د تیارو په برخه کې، د ټکنالوژۍ په برخه کې، د سایبریا په مختلفو مواردو کې دا موږ ته وروزه راوایسته وه. هماغه ځوانان دي راغله، تحصیل یې وکړو. نن جاپان نه بي یو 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 په ډېر لویه ډله کچه باندې یعنی آماده دی خپل رقابت په عام په سیاسي برخه کې، یا په معارف برخه کې، یا په اقتصادي برخه کې، په ټولو مواردو کې، یعنی حتی په نظامي برخه کې ډېر قوي مملکت دی. نو زموږ هیله همدا ده د یو ځوان په توګه، بیا زه غږ کوم د افغانستان د اسلامي امارت نه، چې د وزارتونو جوړښت باندې خو صحیح دی کار کوي، خو معارف ته اولویت ورکړي. هغه چارواکي چې دا اوس په معارف کې کار کړی دی او مخکې کار کولو، هغې ته بلنه ورکړي، هغې راوغواړي، د هغې نه مشوره وغواړي چې موږ څنګه کولی شو چې خپل معارف د پوهنې نظام په خپو باندې ودرو. زه په دې باندې یقیني یم چې په دې باندې به نړیوال هم ډېر خوشحاله شي چې د افغانستان اسلامي امارت واقعا معارف ته توجه کوي. او معارف خو داسې یو څه دي چې دا د نظام بقا ده. نو هیله مې همدا ده چې په دې برخه کې باید له جدیت څخه کار واخیستل شي. ډیره زیاته مننه کوم په دې هیله چې مثبت بدلون راشي، او بالاخره موږ او تاسو رښتیا هم هغه څه چې اسلام ویلی دی او قرآن ویلی دی چې دا علم او تعلیم زده کړې په ښځینه او نارینه باندې فرض ګرځولې ده، دې مرحلې ته ورسیږو. کور ودان، ډیره مننه تاسو. مننه کوم. درنو لیدونکو، ښاغلی نصیر احمد اخترزی د سیاسي چارو شنونکی و چې د نجونو د ښوونځیو د پیل په اړوندو مسایلو راسره بحث او خبرې درلودې.